زما رور دی او د 50 کالو نه زیات عمر دی خو هغه ته دماغي سلک ډیر مشکل شته ډیر نه لک ډیر او مونږ واړو چې دله واده نو دله واده کول جایز دی کنه او ته ما هغه ته معمولی د دماغو مسله ده د ذاکرې ذهن جواب داری چې دله واده کولای شي کی سحر جنشت چې چاته ذهنی معمولی مسله ده دله واده کولای شي خو پای کی شرط ده دی چې د ټول حقیقت با جنۍ ته د جنۍ کور ولته بیان چې دا زمونږ رور دی زمونږ زوی دی دله مونږ واده کول غواړو خو دته دا مسله شتي نو که چرته هغوی سره د دې مسلې په دې باندې راضي دي نو بیا به کې سحر جنشت ورسره دویمه لازمه خبره څه ده دویمه لازمه خبره چې د دې الک پلار یا رونه هغوی به دا ذمواري الي چې په داسې حالاتو کې چې کله د ده ذهني څه مسله راشي نو د ده د دې ښځې او د دې بچو به دوی خیال ساتي ولې بیمار دی نو که بیماری کې دی پرېښودی شو نو ښځه او بچي ضایع کیږي نو د دوه خبرې پکې لازم شو څه څه د ده حالات به هغوی ته بیان کړي دویم ذمواري به اخلي چې صحیح ده هغوی وایي چې صحیح ده موږ به دې راضي یو دې هلک کې به دا عیب وي موږ له خپله لور خور ورکوو هغوی ورته وایي که چرته دته دا مسله راله او ده د خپلې ښځې او د بچو خیال نشو ساتلی نو کور کې چې کوم مشران دي یا کشران دي نارینه د هغوی د ذمواري دی چې د بچو او د ده به د ده د ښځې به خیال ساتي ورسېدی به کنه ځکه چې دا د یو انسان د ژوند مسله ده ما دا خبره ډېره لی نوټ کړې ده زموږ په دې خلکو کې او ډېره د افسوس خبره ده چې موږ صرف د خپل زوی دپاره د خپل ورور دپاره ښایسته جنۍ دینداره پښتنه مضبوط نسب والا مالدار او دی پسې ګرځو او دې ته نه ګورو چې زموږ دا ورور څنګه دی زموږ دا زوی څنګه دی یعنی زه خو د ده سوچ کومه او دغه سوچ هم وکړه کنه چې ته د یو جنۍ ژوند هم تباه کړې کنه اسلام چې په یو سړي کې په صحیح معنوي کنه دینداري څه ته وایي زه راته ووایم لکه مثال دله درکم زما زوی دی او هغه بېدینه دی مثال او یو کس ماله زما دې زوی له لور راکوي چې زه دا زما دا لور ده ډېره دینداره ده ډېره ښه جنۍ ده زه ستا دې زوی له درکومه دینداري دا ده چې زه ورته واضح وم چې ګورئ زما زوی څه دی بېدینه دی ګورئ ځکه چې د دویم یو ارمان دی چې زمونږ دې دینداري لور ته دینداره سړی میلاو شي دویم دا ارمان دی نو یوازې دې ته سوچ مه کوه چې زما ورور او زما زوی او زمونږ کشر دې ته م سوچ وکړه چې دی بل طرف ته م انسان دی د هغوی هم ارمانونه دي نو جایز دي که چېرته دې ته ذهني معمولي مسلې خو چې حقیقت بیان کړي په دې به اکتفا